پرون تاسو د صبح سرحد خلقو د چا استقبال کولو په خیر آباد او په اټک کې د چا کولو چاته ګډې دی درې وزیران د مرکز کې واغسته نو درې واړو ته دا قوم تللی وو اټک ته او خیر آباد ته سی به دبلې ورسره وی ورته ګډېده کړي که نه اوس اخري خبره واوري عباس به بلې جمعې ته شروع کړو یو ماشکې ډولکي ته به ګډېده زامنو ورته ویل ډولکي ته مه ګډېږه که نو وژن دې ویل بچیه توبه نه ګډې ورګوره ګډ به شي و نه ګډېږم د ولې په غاړه ناست دی مشک ډکوي د ډولکي اواز یې واورېد ویل نه ګډېږم زامنو منې کړی بیا چې یو ساعت تېر شو ویل نه ګډېږم که دې خیال کړی د ډولکي کې کله هغه د بنګړې غوندې تار شروع کړي چې هغه مس تار یې پکې شروع کړه که نه نو هغه مشکې په ځمکه راونیشته ویل بړه نو د چا پلار خو به دې ته ټینګ شي او په ګډېدو شي دا قوم د هغه مشکېرونه دي دوی چېرته دې ته ټینګېدی شي بالا گوره به سکون جن بدر تا علم نصیب کیگی چه اغلار اختیار کئی چه کم لار دا انعمت علیهم دا با اغا خلق پلار روان شی چه پا کم خلق خدا انعام کرے شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ و معراج واقعہ بیانی که څه وشو هغه تېره جمعه تاسو واورېده اوس د معراج واقعې چې ستا ملک څه کې چې پرو زمین کوم خطیبان دي او بیانې یې داسې واقعې به پکې پېښه شي داسې سړی به وګورئ بزرګان خو ډېر دي پیران ډېر دي صاحبان ډېر دي میاګان ډېر دي دمونو والا ډېر دي په ټول فراډ او دوکا ده ټرای وکړئ نه والا بوځئ چې کوم یو دعوه کوي چې ما سره د پلاني شي اجازه ده نه والا بوځئ یو ته تللی وم وویل ما سره دا اجازه ده دا اجازه ده مال خبره واوره کرک پرک مه کوه تش زما تشی متیازی بند کا یو جلسه کوم که دا ټوله دنیا مې ستا مرید نه که زه به د سړي زوی نه یم خو چوبیس ګیټې زما تشی متیازی بند کا ویل نه که نه ته پرېږده تا سره دا کار نشم کولی ما که بې ونه کړو د سړي زوی به نه یي تشی متیازی زما بند کا ویل ګوره مه کوه مالو که درته یې آرام کینی سیم من تا پا دی خار که دا سی غط غط کتی دی کشمیریان دی ختمون هم کئی دا خزه والاغذی پالون هم مالون پی گوری آده کورون و تراولی پی ختمون کئی دا سی هنی گی پاس ور تا خزه ناسی دی کتیان ور تا دا سی لاندی هنی گی اگه ور تا پاس هنی گی سو چل دیو و هر کشمیریان و ختم پال لورشی خزه گوتا پیکی اوز گوتا کم زیگ دی خدای به خبری گوتی پیکی دی اوز پده دب دب دوست قوم نده زکا چه دین نلره ده من اتا کاهنن فصدقه بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوک چه پالگر تراغه و لاس ورتو خودو او پالگر ورتا چاوی او دپی یقینو کو نو دے کافر شو پاگا قرآن چکم پا محمد نازل دے پتا کی کافر شو حدیث کے رازی چکے او سڑے داوی چیز پی عمل نکو مسی لاس ورتا خیم گورم چی دے بسوی
ددی اسی لاس خودون کی بم سلویخ فرضی یو عبادت دا خدای پدر کے نقبلی مستاد پی خبر پل دیوالو نو گو رہا پیر مستان شاہ نجومی لیکنی لیکنی دا لیکنی چاہ دی کور امران شاہ دا لیکنی چاہ دی نجوم پہ اسلام کے روا دی پہ فخر سر لیکنی دی بیا حکومت کور دی لوٹی لوٹی شاہ خدا دے حلاک کا چا حلاک شے حلاک شے چا حلاک شے اس نور خلا چکے ملیشی والان اگی شو بلیسار قلا والا لان دے نمائش دے جوارے لگو لے دے سکے ملیشی سر فن نشتا تو آتے رو رزو کم دے تین تین لاکھ روپو جواری پکے شلے دے سرکاری بارڈر او ملیشی ان جواری شورو کڑا ستا دا فوج پا سٹیڈیم کے او گورا آرمی سٹیڈیم کے او گورا التا چکی گی مچو دا ملک حکمران تب خیر ظلم او گناہ شورو کی اصلاح بے سوک کئی اکی بے سوک چھوک دیکھیں گناہ کار خبالا بندیگی چی دمالا اس کی حکومتی زندہ کار بنی چوک زورن دے کئی منستا تول پی خورو گورا میوزک سنٹر دے چل پی خور دمخانہ شو تیر اور روزہ کمی یو تاوی چی بلد سکار نیشتے خدا راستی کچھ مزدوریشتہ نسو کم مبارا بابلی اگا گومر اگا غریب ہم خوئی کن ملک دا سا دیوالا صاحب بیت المال جوڑ کرے دے زکاة سسٹم جوڑ کرے دے پلانے التا پیشوئی دا غاقی مشرا کرے دا پیشوئی دا چشی مشرا نظم اللہ امتما دا زکاة مشرا کا خدا راستی کا حبم رانا ہو گو رہی اہم ملک کے ملاو چترالے ہو دا جنیش پا دیرے وزیفے راگ لے یا ملنگ راگ ہے چھ ملا سیب ہو گیا ملگا ڈوڑا راگ دے اور پیچھو آگا ورطان ہو گیا نا چھ تیت تیت کے یا خود چترا لے آگا وال ہو گیا نا دا روٹا پوکرائی ڈاکی دی لگا روڈا ڈوڑا راگ بس من ڈاکڑا لخت تیلاس کا ملنگ مخ کیا دیا ورپس چھ لے جنات بوٹو است یا سڑا والا پا مخراغی والوالی روٹای در نکڑا سی والقابی وجنی اما کا روٹای راکوالا پیشو دا غخ سوکی دارا کڑی پیشو دا غخ سوکی ورشی کنا زکاة مشرانی چی سو کری دی تی انکواری ہو کلے گا چی تا پا دی کال کی سمر خلقو تا زکاةو نور کی عزیزانو عرض میں داؤو کہ سو پوری مساوات محمدی نہیں راغل ہے مساوات محمدی دا مانا کہ زستا امیر زب علا غری خورم چی ما تا دا پتو لگی چی زما تول قوم غری خوری لی زب علا غوخ خورم چه ما تدا پتو لگی چه زمان طول قوم غوخا خواله لید لازم حضرت عمر عملی طور دا کری غری والا چاره اوڑا دا خدر خشه دی و زمان تا خدا قسم ده که ترقی پوری و خرم چه ترسو دا پتر اتنی لگی دلی چه طول قوم غری خواله لید نس کمانا تپو سکی چه تسنگا چل که رو رزخو شکر ده خدایی را بانده بند شو غری و غوخا سا بیماری کالسٹرال را تشیو اگه غوخه و غوڑی او خواگه سیزون خدایی را بانده دا کالو شو چه ما اگه غوخه ندا خوڑی اونو می غوڑی خوڑی لی خوش خدای دی پتاسم بند کی خدای دی پتاسم بند کی